هورز د اختر سوچ چې یو ځل د ملکن د سینې پي وروي دلته بګه چېرته وختي ټرک هم لیدل نه زه خو نه وم خبر اوس خبر شوم بګي بچي وو بچو ها یارم بس ما خو په فیسبوک ولیدو ځکه زه لږ بیزی وم که نه کور کې بس روپیات وو یاره ټپه ټپه خو خیر یاره ډېر کسان لا ته وایي چې ته ټپې نه کوې که نه نو ټپی مال نه راځي خو یو ټپه به ټرای کړم تاسو ته مزناکه رضاول وایي چې ته مزناکه ټپه وکړه که نه نو د ټپو شوق خو مې نشته ټپه څه داسې شانتي ده یو ټپه درته کوم چې او لپاس واوري وری دی مال نه راځي یاره او لپاس واوري وری دی مال ټپی نه راځي که نه مال ته هم نه ته ووایه زه ټپه وکړه ټپه خو اوس باغ ته شو ما زه یو ټپه درته خامخا کوم لکه ټپه نه راځي خو ټرای کوم خاندې به نه کون یې لوک कहां से आते हैं ए ओ लपास वौरी वरी दी गुरुनु लंबी कवले सम रटकड़ी में जमाले तफी न राजी रोला नो तफी यार खपकी गई मो तफी न शम बोले मंडा वो कना रु रुजु मंडा टिक ता मंग मंग मारता लगा मंडा वो औ ता सुबह राजी जम सर हौरज द अख्तर ورز د اختر د یار میرا نغې او زه چې ټپه خلاصوم نو ما نه ټوله غلطه شي که نه جی کون یې لوک نه روزګار ہے نه پیسا ہے نو پنی وشپا دا ګوره دا کم سین دی یار دغه روانې ما جی وای ایزا سٹارٹ کیا شبا کافی شروع او دا اخترش پوا دا اخترش پوا دا اخترش پوا ما سلور دا خوب گولے او خوڑی دا برجے دم پا کون ہی لوگ دا ازما پورے خان دیا والے خان نے ٹپی کو میار ٹپی کو میار ٹپی نے راجی دا سکی سے دیا یو ټپره ته داسې یاده کوي ځلې ملګرو ته وکړم ټپي مې چېرته نه دي اورېدلې یار جو نه راځي پخواني مشران یې اوري اوسني ځوانان یې مې اوري خیر خو لګه ماله نه راځي او لګه بس به ووایو نو بس ملګرو د لنډي په لاره روان یم په کس کې د قندل په کس کې روان یم سره شادي حال دی جبار جبار پتہ نہ لگے اگر خالی پا دی خراب شو واہ واہ لازمی نے دیا پاس
ماسوم ڈرائیو کڑان نه ټپم کوال یو ټپم ونه ناراض په چې کم ده زمون د جنو قصر چې کم اوره ټپ شي د پختو هغه نه هغه زم د پختو ولا ټپم وا او د جنو قصر په یانو کول وې سپوږ مې کړم وه راخېجا یار مې د ګلو لو ته وی ګتری بلا وا زم د پختو ونه ټپ کړنلی ما بالکل ولا فوټوګراف ولا ورګې شي دي زلدیش الکان رانه او تختی دل کنه جی او زوږی بیا د روان یو د خدای بنی ادمانو سوندونه منډه وای او کپی خو مال نه راځي هر دا بلال بای بلال ارمان د دوی مخبل یو فیسبوک پیج دی تاسو به پیج نه نو دا خبره ده یو څو کپی وکړي ځکه چې د په هر ویډیو کې ټپه ده دادا کنه جی شعرونه هم دي ټپې هم دي او زمونږ خروړ دا ډیلی سمپل ویلاګونه جوړو نو ټپو ته پکې ما نه دي کتلې خو ټرای به کوم بلال بھائی تاسو ته را ټپو کړه کمه چې زمونږ د سوات دوی اوس یو نوم واغستو زمانه یې شو خو زمونږ د سوار چې کومه ولنې ټپه وه نو هغې ته ته وکړه څو ټپې وکړې نو ډېره خوند یې وکړو او زه خو وروره دسې ټپې نه کوم نو لکه ماله نه راځي که نه خیر تاسو منیج کوئ او تاسو لیدای شئ د سوار ښایستونه ګرمي په ښکته سټارټ شوې ده نو زمونږ په سوار کې هم سټارټ شوی ده او دا غکته زینو غکته علاقو په نیز باندې زمون شو ډیر یخته په ورځ یو ډیر خپل باران شو یاره ډیر مزیدار یخ جوړ کړ او اختر چې ونه اپ چې موږ حقاقي په یخ کې لکه انجوای کو لاندې دا سین دا आवाज بم تاسو اورئ سین بېږي او خیال بکاو یاره ځکه چې مخ ته می لایټ ته هم دن تر زدا لار نه ښکاری سم انا ملګر دغه وړه شانتي ویډیو او امید درم تاسو به خوښ شي که خوښ شي دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بلا ویډیو به انشاء الله په نوې ویډیو کې د یو نوې ټاپک سره تر هغه پورې د الله په امان شي.